بیا مونس کی بلار ماشوم سره کینی ورته بچی وایا لک سبق تی ووري دعا تی ووري ورته د مشر اخلاق خو بچی کور ناستی ګوره دا ته بچی کم ځای ناستی دا به ته سبا اجره کې د مشر سر ته ناستی بچی داسې مه کینه مشر نه سړی خپو ته کینی ښه بچی دغه ځای کې کینه ښه کور چېرته ډوډۍ ته کینی او داسې تیز غونته راشي کور دی ماشومانی طریقه دې ورته وښي بچی دا به ته سبا اجره کې د مشرانو نه مخکې شروع وکړي داسې مه کوه ښه چې مشران ناستی نو ته کله ناسیا نو چې مشران شروع کړي بیا بچی ته شروع کوه ښه د نبی علیه السلام اخلاق ورته وښي د نبی علیه السلام اعمال ورته وښي دا د مور او پلار ذمه داري ده چې مور او پلار به دا کوي ادبوهم علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغوی ته اخلاق وښيي وعلموهم اخلاقو سره علم ورته وښيي د قرآن علم ورته وښيي د دین علم ورته وښيي نن وروڼو موږ سکول ته تقریبا ډیر بوزو خو موږ مدرسې ته نه بوزو اولادونه ګورئ موږ په مدرسه کې نه داخلو دا زمونږ کمزوري ده او دا زمونږ ګورئ د راروان وخت تباهي ده دا ماشومان به موږ د خپله لاسه تباه کړو موږ له په کار دي چې د ماشومانو د شریعت د علم سره تعلق پیدا کړو چې دی د که د دنیا تعلیم کوي نو ځان له دې هغه هم کوي خو ورسره دې د شریعت علم حاصل کړي ګینې نو په دنیا تعلیم کې به مخکې لاړ شي د دین نه به خبر ني سبا به دهري شوی سبا به ملحد شوی سبا به انګریز شوی که موږ به د خپله لاس نه به دا خپل بچی د اور کندې تارته وکړو د چا په خپل بچي باندې د اور کنده سود ده د هیچا هم د خپل بچي باندې د اور کنده نه ده سود نو هر یو له پکار دي چې خپلو بچو له تعلیم ورکړي او د قرآن تعلیم وله ورکړي د دین تعلیم وله ورکړي نن ما او تا وګورو زمونږ په کلي کې مدرسه ده د کلي وال پکې نه وي دې ته زمونږ پام نه دی او دا مونږ ته اهم نه ښکاري چې مونږ خپل اولاد په مدرسه کې داخل کړو هغوی د قرآن علم وکړي او د دین علم وکړي هغوی عالمان شي هغه د وخت رهنماګان شي هغه د خلکو د سترګو تور شي هغوی خلکو ته د الله دین وښيي دا د مور او پلار ذمه داري ده د مسلمان سترګې په دې یخېږي د یو عالم باره کې راځي دیر وخت هغه جهاد کړو نو چې ته نو ښځې ته یې پیسې پرېښودلې ورته یې په دې باندې به خرچه کوې او چې ته نو امید د بیبی امید و نو یې که خدای دله بچی درکړ نو د هغه تربیت په پې وکړي او دې لاړو اوږدې اوږدې سفرې به وې پخوا ډیر ډیر وخت به سړی نه و جهادونه به مهم به و نو په دیرش کاله پس کور ته راغی پنځه ویشت کاله دیرش کاله پس راغی چې راغی نو د دې غرمې ټایم و بیبي له خواله لاړو بیبي سره یې خبرې کولې وې څه خرچه شته که نه مزدورۍ له به ډاري کو زما بیبي ورته وې اول جومات ته لاړ شه مونځ مونځ وکړه بیا راځه خبرې به کوم دی جومات ته راغی جومات کې ګڼه ده چې مونځو شو یو نوجوان ښکلی عالم هغه کېناستو د حدیثو کتاب یې راواغستو او طالبان کېناستل جومات ډک شو قلمونه دي خلک کېناستو او د عالم سبق شروع کړو دې سړي ورته داسې نیغ نیغ کتلو او په سترګو کې غټي غټي اوښکې رالې وی چې ما خو ټول عمر جهاد کې تیر کو خو چې الله راله یو داسې بچی راکړی وی که نه چې دې خلکو ته یې دا دین ښوولی نو بس دا به زما ډېره خوشحالي وه او دې هلک ته ګورې په دې سترګو کې اوښکې راځي او جاړي سبق خلاص شو دې سبق ته ناست دی سبق خلاص شو دې روان شو کور ته
چې کور ته ورس دروازې خوا ته ورسید د شان ولې یو کس پوګه باندې لاس کې خود پی بابا السلام علیکم هغه ته وعلیکم السلام پی تاسو به غلط شوی ستاسو عمر لږ ډیر دی دا کور ستاسو نه دی تو خود کور ته دننه کیږي خدا کور ستاسو نه دی هغه ورته داسې وکتل پی بچه خپه کیږم دا کور ستا نه دی هغه نوجوان لږ ته وی وی دا کور ستا نه دی دی دواړو دا خبرې کولې بیبی یې د دننه نه دا خبرې واورېدلې هغه را بهر شوه او ورې ورته کولاو کړو وی دواړه راځئ دا ستاسو کور دی دواړه راځئ دا ستاسو کور دی هغه سړي ته وی تا د مونځ نه مخکې زما نه تپوس وکړو چې تا ته ما دیر زره اشرپۍ پرېښودلې وي نو څه پکې پاتې شتې او که نه دا هغه دیر زره اشرپۍ دي ستا نه وروستو ما له خدای زیه راکړو ما په هغه باندې سبق ووي دا جومات کې چې کوم عالم سبق وي هغه دا و هغه ارمان کړی وي چې ما له خدای دا زیه راکړو هغه بیبي ته ووي وی د یو تانیس تپوس دننه نه کوم ډېر په ښکلي ځای دې لګولي دي ډېر به بهترین ځای دې لګولي دي وروڼو د بنده سترګې په دې یخېږي چې بچه د قرآن درس کوي د قرآن بیان کوي او د قرآن مجید په قیامت کې به هم سترګې او سر په دې باندې اوچتي قیامت کې به هم په دې باندې